السلام علیکم منوالو چرته چې روغ جوړ اوسه دعا کې امیاد ساته کلام دې د حمزه خان شنواری د مینې لارې در تسوایم چې سلاری دی سوک چې په دغه لارې تللی دی نو ختلی دی تاسو ته وړاندې کو سلو موشن چې زده کړه کې اسانی او مزه ته واخلي تاسو ته وړاندې کو سوایم چې سلام